السلام علیکم د خبر نیوز خبرونو کې هر کلی زیم اماد یوسف زی غواړم چې خبر نکړم د مهمو خبرونو سرټکونه د پاک فوج سر لخکر جنرال راحیل شریف ویلي چې پاکستان ناقابل تسخیر دی ټول ملک کې دی په نیشنل اکشن پلان عمل درآمد باور کړی شي ترهګرۍ ختمولو لپاره د انصاف په نظام کې موجود د کمی لرې کړی شي او دا چې مقبوضه کشمیر اولس د بدترین ریاست ترهګرۍ ښکار دی د تحریک انصاف مشر عمران خان د روانې میاشتې په 23مه نېټه لاهور راوند کې د وزیر اعظم میا نواز شریف کور مخې ته د مارچ اعلان کړی دی ویلی دی چې تیر الیکشن کمیشن د نواز شریف خپل وو او موجوده الیکشن کمیشن هغه اغستل غواړي او که ججانو انصاف رانکړو نو موږ سره په سړکونو باندې راوتنو علاوه بله لار نشته د اطلاعاتو وفاقي وزیر پرویز رشید ویلي که چرې جلاو ګیراو سیاست شروع کړی شو نو رچا کور به هم محفوظ پاتې نشي او دا چې عمران خان د یرې طرحې سیاست ته وده ورکوي د متحده قومی مومنټ پاکستان مشر فاروق ستار ویلي چې تحریک انصاف د واوري چې د کراچۍ اولس یوازې نه دی بل خوا پیپلز پارټي ویلي دي چې د تحریک انصاف د کراچۍ جلسې دوران شاته پرتې کرسۍ خالی وي وزیر اعظم میا نواز شریف به نن چترال دوره کوي هلته به د پرمختګ د منصوبو پرانستې کوي دې دوران به جلسې ته وینا هم کوي د امریکې خارجه محکمې ویان مارټون ویلي چې په پاکستان باندې بندیزونه نه لګوو پاک افغان پوله باندې د پاکستان کاروای حوصله افزادي او دا چې رټولو ترهګرو پر ضد بې مخ ملازې کاروای ضروري ده هندوستان په مقبوضه کشمیر کې د حریت کانفرنس د مشرانو پر ضد د زړو مقدماتو د بحالې او د هغوی د پاسپورټونو په قبضه کې د اغستو پریکړه کړې ده د یمن مرکزی ښار سره نږدې د فوجیانو او باغیانو ترمنځ جګړه شوې ده چې پکې 14 باغیان او 10 فوجیان وژلي شوي دي او د پاکستان او انګلینډ ترمنځ دا یوازینی ټی 20 میچ بنن مانچسټر کې لوبیږي میچ به د پاکستانی وخت تر مخه د شپې 10:30 بجې شروع کیږي بل خوا کامی ټی 20 کپتان سرفراز احمد وایي چې د دې دورې اختتام د میچ ګټلو سره کول غواړو د بلټن په شروع کې تاسو نظر خو افسوسناک خبر کراچۍ کې په سوپر هایوې باندې اویل ټینکر د حادثه ښکار شوی دی او وروسته پکې اور لګېدلی دې پیښه کې تقریبا ویل کیږي چې 15 کسان په حق رسېدلی دي موږ سره د وخت کې زم همکار عرفان خټک نیخ پنیغه کراچۍ نه په تماس کې دی هغه نور تفصیلات واخلو عرفان خټک د پیښې تفصیلات غواړو بلکل اما دی سبزی دا کراچه سوپر هایوی کاتور ورته ویلی کیگی دلتا که آیل تینکر چی دی حقا جنگی دلی دی دا دغا آیل تینکر دا جنگی دو پا نتیجه که پایل تینکر که چی کم تیل پراتاو دا حقا تیلو پا وجا بانده اور چی دی هم لگی دلی دی دا دی اور پا نتیجه که یو سو گاڑی چی دی حقا هم پا ولکا که راغلی دی تر اوسه پورې چې کوم اطلاعات مخې ته راغلي دي اما د هغه اطلاعاتو تر مخه 15 کسان ویل کیږي چې په دغه پیښه کې مړه شوي دي او یو شمېر کسان چې دي هغه ژوبل شوي دي چې کوم مړه شوي او ژوبل شوي کسان دي هغه د کراچۍ بېلابېلو هسپتالونو ته د علاج په غرض باندې رارسول چې دي هغه ټور شوي دي بل طرف ته امدادي چې کوم ټیمونه دي یا د هغې نه علاوه سیکیورټي چې کوم ادارې دي هغو چې کوم زلمي دي هغو متاثره چې کومه سیمه د هغې په خپله ولکه کې اخېستې ده خو تر اوسه پورې چې کوم ابتدایي اطلاعات مخې ته راغلي هغه اطلاعات دا دي چې دغه کنټینر جنګېدلې ده په دې کنټینر کې تیل چې وو هغه په وافر مقدار سره پراته وو هم په دې وجه باندې اول په کنټینر کې اور لګېدلی دی بیا وروسته نورو ګاډو ته دغه اور چې دی هغه غځېدلی دی جی اماد عرفان خټک غواړم چې د سوپر هایوې په اړه باندې کتونکي خبر کړو سوپر هایوې باندې دا کوم وخت چې پیښه رامخته شوه دا وخت کې را ټرافیک رواني څنګه یې ویلې کیږي چې آیل ټینکر چې کوم وخت کې د حادثې ښکار شو د هغې نه لږه شېبه پس پکې اور لګېدلی دی آیا د آیل ټینکر خوا ته داسې څه تیلې ورکړلی شوی اوس بل څه داسې معامله مخې رامخته شوې ده چې اور پکې ولګېدی که نه د پیښې سمدست وروسته پکې پخپله اور لګېدلی دی
آبادی سب زی لکه څنګه چې ماته څه ووی تر اوسه پورې معلومات نه کېږي چې آیا آئل ټینکر ته اور چې دی هغه په څه وجه باندې لګېدلی دی، خو اول چې کوم اطلاعات مخې ته راغلي هغه اطلاعات دا دي چې اول ټینکر جنګېدلی دی، د هغې د جنګېدو وروستو په ټینکر کې دننه چې کوم تیل پراته وي په هغه تیلو کې اور لګېدلی دی، بیا دا اور نوره ګاډو ته چې دی هغه غځېدلی دی، څه ګاډي چې دی هغه یې په ولکه کې راغلي دي، او په دې خاطر باندې مرګ جوبله چې ده هغه مخې ته راغلې ده. بل تاسو په سوپر هایوې باندې د ټریفیک د فلو خبره وکړه، نو تر اوسه پورې هلته کې ټریفیک چې کوم رواني ده هغه ټیک ته چې بیخي خو بند نه ده، خو بیا هم متاثره ده دو چنده ګاډو ته، یعنی په یو ټریک باندې لږ غوندې ځای دی، په هغې باندې ګاډو ته ځای چې دی هغه ورکول کېږي، په مکمله توګه باندې روډ چې دی هغه د ټریفیک د روانۍ دپاره بحال کړی شوی نه دی. جی احمد، ډېره ډېره مننه عرفان خټک. موږ سره زموږ همکار عرفان خټک د رڼاګانو ښار کراچۍ نن خپل هغه تماس کې وکم ده چې یو افسوسناکه پیښه رامخته شوې ده. آئل ټینکر کې د تیلو ټینکر کې د پیښې وروستو اور لګېدلی چې پکې ویل کېږي، داسې اطلاعات رامخته شوې د مختلفو سرچینو نه چې 50 کسانو پکې د ژونده لاس وینځلی. دې پیښې په اړه باندې به تاسو راتلونکي بلټن کې هم خبرو. د کراچۍ د پیښې نه پس اوس نظر د آرمی چیف د 6 ستمبر د خطاب پلور. ضرب از د پاکستان د سلامتیا جنگ دی، او دا جنگ د خپل مقاصد ترلاسه کولو پورې جاری وساتلی شي. د آی ډی پیز واپسي به هم ډېر زره شروع کړي شي. جی ایچ کیو پینډی کې د یومې دفاع په مناسبت د ستوري تر آرمی چیف جنرل راحیل شریف وینا وایي چې د ملګرتیا په چل پوهیږو، خو د دښمن قرض ادا کول راله هم خرازي. دا یې هم ویلي چې افغان دولت سره په ګډه د پولو د څارنې مؤثره نظام جوړول غواړو. د وینا پر وخت آرمی چیف وویل چې شمالي وزیرستان آپریشن کامیابۍ کې د استخباراتي ادارو مهم کردار ادا کړی دی، او دا کامیابی د فوج درې واړو څانګو ترمنځ د غوره مرستې یو اعلی مثال دی. آرمی چیف جنرل راحیل شریف تر مخه ضرب ازم ترهګرو د بې مخ ملازې ختمولو عمل وو، او دې دوران 19,000 نه سیوا کامیاب عملیات ترسره کړي شوي دي. جنرل راحیل شریف وویل چې سموده مخ کې په پاکستان کې امروزه ترهګرې پیښې کېدي، خو اوس د دغه ناصر مقابلې وروسته مو نړۍ ته پړاګه کړې ده چې د هر قسمه چیلنج مکمل مقابلې توان لرو. د فوج مشر دا هم وویل چې د ترهګرې پر ضد جنگ کې 18,000 وګړو او 15,000 فوجي ځوانانو د سرونو قرباني ورکړې ده، چې له وجې د ملک په ګوټ ګوټ کې حکومتي عملداري پر ځای شوې ده. آرمی چیف وویل چې ملک ته را پیښه کورني او بهرني خطرې لا ختمې شوې نه دي، او دا چې د دې مخنیوي لپاره باید چې په نیشنل اکشن پلان مکمل عمل درآمد باور کړي شي. خپل تقریر کې جنرال راحیل شریف د افغانستان ذکر هم وکړو، او ویل چې افغانستان د پاکستان ګاونډی هیواد دی، او دا هیواد امن د پاکستان امن سره تړلې شوې دی. کابل دولت سره په ګډه د پولې د څارنې مؤثره نظام جوړول غواړو. د کشمیر په اړه د پاک فوج سر لخکر وویل چې مقبوضه کشمیر د اولس سفارتي او اخلاقي مرستې به په هر ځای کې جاری ساتلی شي. او عمران خان ورکړی یو غټ خبر کړی دی، یو غټ اعلان. د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان اعلان کړی چې د ستمبر میاشتې په 23 نیټه به د رایه ونډ په لور باندې مارچ کوي. ویلي دي چې تر څو نواز شریف وزیر اعظم وي تر هغې ادارې صحیح کېدی نشي. دا خبر عمران خان کراچۍ کې جلسې ته وینا پر وخت کړی دی. د عمران خان وینا وه چې موږ ټوله په شریکه د نواز شریف نه جواب غوښتل دي، ځکه چې د پاناما لیکس په اړه تر اوسه پورې قومي اسمبلی سپیکر زما ریفرنس الیکشن کمیشن ته لیږلی دی، خو د نواز شریف هغې ځان سره ایثار کړو. هغه مخکې وویل چې تر څو نواز شریف وزیر اعظم وي تر هغې د ملک ادارې نشي ټیک کېدی. خان صاحب ستمبر میاشتې په 23 نیټه د رایه ونډ په لور مارچ کول اعلان وکړو، او ټولو پاکستانانو ته په دغه مارچ کې د ګډون خواست هم وکړو. د کپتان وینا وه چې هغه هیله من دی چې ورته به د نوي الیکشن او الیکشن کمیشن او سپریم کورټ نه انصاف ترلاسه شي، او که چېرې داسې ونشو نو بیا به ورسره په سړکونو راتلو نه علاوه بله لار پاتې نشي. عمران خان دا هم وویل چې پښتونخوا کې پولیس سیاست نه پاک کړی شوی دی، او دریځ خپل کړو. که چېرې ورته اقتدار ترلاسه شو نو د کراچۍ پولیس به هم سیاست نه پاکوي. د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان لخوا رایه ونډ په لور د مارچ اعلان وروسته د مسلم لیگ نور مشرانو سخت غبرګون ښودلی دی، او ویلی دی چې که چېرې خان صاحب د رایه ونډ په طرف ګام هم اوچت کړو نو بیا به لندن کې د هغه د بچو د کور هم ګیراو کولی شي. د اطلاعاتو او نشریاتو وفاقي وزیر پرویز رشید ویلی دی چې عمران خان به
په کومه لار روان دی. د دغې نتیجې کې ملک د بدن نښکار کیدی شي. د اوبو او بجلی وزیر مملکت عابد شیر علی ویلي دي چې خان صاحب د سی پیک منصوبې په لاره کې خنډان اچول غواړي، ولې هغه به هیڅکله هم په خپل مقصد کې کامیابېدو نه پرېږدو. عابد شیر علی لندن کې د عمران خان د بچو تحریک انصاف د مشرانو د کورونو نه بهر د احتجاج هم اعلان وکړو. دغه رنګ خپل بیان کې د مسلم لیگ نون یو بل مشر دانیال عزیز ویلي دي چې د عمران خان په پارټۍ کې اختلافات رامخته شوي دي، او هم دغه وجه ده چې خان صاحب ذهني توازن خراب شوی دی. بلټن کې یو ځل بیا هرکلی. یو ځل به بیا مخه کوو. د رڼاګانو ښار کراچۍ د ایم کیو ایم مشر فاروق ستار ویلي دي چې نشتر پار کې د تحریک انصاف جلسنه جلسی وه، او د هغې جواب یې ملیر کې د لوی ریلی په دغه کې ورکړی دی. تفصیلاتو تر مخه د ایم کیو ایم مشر فاروق ستار ملیر کې روان انتخابي مهم دوره وکړه. په دې موقع هغه وویل چې د ملیر زمینی ټاکنو کې په کامیابي به ترلاسه کوو. هغه زیاته کړه چې ایم کیو ایم ماتولو سازشونه د ماضی په شان اوس هم کیږي، خو د کارکنانو جذبه به هغه ناکامه کړي. کراچۍ خلک نه مخکې یوازې وي او نن یوازې دي. د کراچۍ د خبر نه پس اوس تاسو خبرو چترال کې د وزیر اعظم نواز شریف دورې نه. وزیر اعظم نواز شریف به نن چترال دوره کوي. دې دوران به هغه د مختلفو د منصوبو پرانسته کوي او جلسې ته د خطاب هم امکان دی. دې وخت کې موږ سره زموږ همکار ګلحماد فاروقي نیغ په نیغه تماس کې چترال نه. هغه نه به د دې دورې مکمل تفصیلات واخلو. ګلحماد، د وزیر اعظم نواز شریف په اړه ویلي کېږي چې نن به چترال دوره کوي، دې وخت کې څه هلې ځلې روانې چترال کې؟ د وزیر اعظم دوره متوقع ده. تقریبا چې نن به لس بجې دی به چترال ته راځي. د دې نه مخکې چې کوم د وزیر اعظم مشیر خاص دی، امیر مقام انجینیر او د ده فوکل پرسن هم د علاقې لپاره، هغه دوه ورځې مخکې راغلی دی او مختلفو طاقت تیاری روانې دي. مخکې ځل چې وزیر اعظم راغلی وو نو هغه دا اعلان کړو چې د چکدرې نه چترال پورې به هائی وے جوړېږي او د روډ لپاره هغه د 20 ارب روپیو منظوري کړې وه. دغه شان هغه دا اعلان کړو چې د چترال د چشمی روډ به جوړېږي به، او دغه شان د کیلاش واده روډ په اعلان هم کړو. نو تمه امید کېدی شي چې نن وزیر اعظم راشي، نو هغه به یو خو د دې چکدرې پېښور روډ باندې چې کوم دې حوالې سره به هغه به کوي، او امید دی چې دا چې کوم ده در چشمی د چترال نه چشمی ته روډ تللی دي او د چترال نه واده کیلاش تللی دي، د دې افتاګانې به کوي، پرانیست به کوي. دې نه علاوه هغه د لور ټرمینل لپاره هم تقریبا شپږ روپۍ منظوري کړې وې، او دا اعلان یې کړو چې لور ټرمینل به تیر کال د مارچ په میاشت کې به د هر قسم ټریفک لپاره پرانیستی شي. نو دا امید دی چې وزیر اعظم به د لور ټرمینل هم دوره به کوي، او هغې لپاره به چې کوم کار دی په هغې باندې به زور نه روړي د نیشنل هائی وے اتارټي په چارواکو باندې چې په لور ټرمینل کې کار زیات تیز کړي، او دی دا کم از کم د مارچ کې کنی نو چې د تیر کال په آخره کې دا ټریفک لپاره پرانیستی شي. د چترال د لور ټرمینل د یادونې وړ دی چې کوم او په دې 1977 یعنې 1900 اوه یا کې کار شروع شو، بیا پکې کار بند شو، بیا په پخواني صدر پرویز مشرف کار شروع کړو. په د بده مرغه د پاکستان خپلواکۍ په 15 کاله حکومت کې په دې بیا یو ځل کار بند شو، او چې اوس دوباره د نواز شریف حکومت راغی د پاکستان مسلم لیگ نه بیا دې لپاره فنډ ریلیز کو، او په دې باندې کار په ډېر تیزۍ باندې روان دي. دا تقریبا 80 کیلومتر ټنل دی، او امید دی چې دا به نواز شریف په ټینور کې به مکمل کېږي، او دې به که دې افتتاح کوي نو که چېرې دا لور ټنل دپاره د فنډ ورکو نو د چترال خلک په دې ډېر زیات خوشحاله دي. څنګه چې هغوی د چترال خلکو د پرویز مشرف احسان نه وي، او واحد ضلعه د چترال کې پرویز مشرف چې کوم کینډیډیټ وو په قومي اسمبلی کې نو هغه ته ووټ ورکو، او په قومي اسمبلی کې د چترال نه صرف یو غړی دی د قومي اسمبلی چې هغه د پاکستان آل پاکستان مسلم لیگ د پارټۍ نه کامیاب شوی دی شرد افتخار الدین. نو که چېرې نواز شریف د لور ټرمینل لپاره د فنډ ورکو او د سړکونه جوړ کړل نو چترال خلک به امید دی چې څنګه د مشرف ته په کوم د قدر په سترګه ګوري، نو دغه شان به نواز شریف ته هم په هغه شان قدر په سترګه به ګوري، او د چترال خلک به زیات تر به د ده سپورټران وي، د ده ووټران وي. نو دا امید دی چې دی به تقریبا لس لس نیم بجې به راځي، او دی به د مختلفو ترقیاتي کارونو پرانیست به کوي، او بیا به د ده لپاره مختلف ځینو کې دغه هم شوی دی خلکو سره ملاوي ظلم دي، او بیا په چترال سکول په هډکوارټر کې دننه یا پروګرام کې به د ده چې کوم دی د جلسې پروګرام دی چې عوامو ته به راځي، خو زیات تر دا کېدی شي چې دا سیکورټي د پیش نظر په وجه باندې به د چترال سکول هډکوارټر کې چې کوم غټ حال دی تېر کال هم دغه حال کې ته
خلکو ته خطاب کړو نو امید چې دی به د چپرات ولس ته خطاب وکړي. جی ډېر ډېر مننه ګل حماد فاروقی د وزیر اعظم نواز شریف نن چترال دوره کوي، د هغې په اړه باندې موږ سره مکمل تفصیلات شریکولو لپاره. قومی اسمبلی کې د شپږم ستمبر کال 1915 شپېتم شهیدانو ته د عقیدت پیرزمن وړاندې شوي دي. دې دوران ایوان ته فیډرل پبلک سرویس کمیشن بل 2018 هم وړاندې کړی شوی دی، چې پکې تجویز ورکړی شوی چې ګریډ یولسم نه تر 15 پورې تکرری دې هم د پبلک سرویس کمیشن د لارې وکړي شي. د اسمبلی غونډه سپیکر ایاز صادق په مشرۍ کې شوې وه، چې پکې یوم دفاع مناسبت د مل تحفظ لپاره قربانۍ ورکوونکي فوجي اهلکارو ته خراج تحسین وړاندې کړی شوی دی. قومی اسمبلی کې شپږم ستمبر 1915 شهیدانو ته د عقیدت پیرزونې وړاندې کړی شوي دي. د مخالفو ډلو مشر سید خورشید شاه حکومت باندې تور لګولی دی چې د ټکسونو د لارې د ولس جیبونه روزانه لوټ کولی شي. سپیکر ایاز صادق په دې موقعه وویل چې وطن لپاره د ځانونو قربانۍ ورکوونکي شهیدان بچرې هم هیر نه کړو. پارلماني چارو وفاقي وزیر شیخ آفتاب احمد، اپوزیشن لیډر خورشید شاه صاحبزاده، طارق الله چودھری، شفقت محمود او کیپټن ریټایر صفدر په شمول نورو ممبرانو هم د پاک فوج قربانۍ او د ملک دفاع لپاره د دوی د کردار ستاینه کړې ده. اپوزیشن لیډر سید خورشید شاه په دې موقعه حکومت باندې سختې نیوکې هم وکړې او وی ویل چې موږ هند لره شکست روز منځو، ولې شپږ کاله پس موږ سره څه شوي وو هغه هم نه دی هیرول پکار. د هغه وینا وه چې موږ تاریخ نه هیڅ دقل نه کړې، موږ لا په خپلو فیصلو نظرثانی کول وي. وروسته ایوان ته فیډرل پبلک سرویس کمیشن بل کال 2018 وړاندې کړی شو. د ایم کیو ایم ډاکټر فوزیه حمید د بل اعتراض او مقاصد وړاندې کولو پر وخت وویل چې فیډرل پبلک سرویس کمیشن مهمه اداره ده، خو اختیارات ته ډیر کم دي. هغې غوښتنه وکړه چې له ګریډ یولسم نه تر 15 پورې د ملازمانو تکرری دې هم د فیډرل پبلک سرویس کمیشن لارې وکړي شي. د دې جواب کې وفاقي وزیر شیخ آفتاب احمد د ګریډ 14 پورې د ملازمانو تکرری د اف پی ایس سی په ذریعه کیږي، ولې د دې نه کم درجه والا ګریډ ملازمان تکرری متعلقه وزارتونه کوي. دغه بیل د نورې کاروایۍ لپاره متعلقه قائمه کمیټې ته لیږل شوی دی. د امریکې خارجه محکمه ویان مارټون ویلی چې امریکا په پاکستان بندیزونه لګولو باندې هیڅ قسمه غور نه کوي، او دا چې د پاکستان لخوا د پاک افغان پولې باندې شوي اوسنۍ کاروایۍ ستاینه وړ دي. د امریکایي خارجه محکمې ویان مارک ټونر خبریالانو ته د بریفینګ پر مهال ویلي دي چې امریکا پاکستان باندې بندیزونه لګولو په اړه غور نه دی روان، او دا چې امریکا او پاکستان په شریکه کار کوي. هغه دا هم وویل چې پاکستان د ګاونډي هیوادونو کې د کاروایۍ کوونکو ترهګرو پر ضد هم آپریشن کول پکار دی. مارک ټونر دا هم وویل چې پاکستان لخوا پاک افغان بارډر باندې شوي اوسنۍ کاروایۍ حوصله افزا دي، او پاکستان له داسې قسمه کاروایو کې زیاتوالی راوستل پکار دی. پاکستان افغانستان لپاره د برطانیې خصوصي استازي اون جیکنز اسلام آباد کې د قومي سلامتیا مشیر ناصر جنجوا سره لیده کاته کړي دي، چې پکې افغانستان په شمول د سیمې په حالاتو او په نورو چارو باندې د خبرو اترو بدلون شوی دی. سرکاري خبري ادارې تر مخه د پاکستان په دوره راغلي د برطانیې خصوصي استازي اون جیکنز د قومي سلامتیا سلاکار ناصر جنجوا سره ملاقات کړی دی. ملاقات پر مهال ترهګرې پر ضد جنگ، افغانستان او علاقایي سکیورټۍ په شمول د نړیواله سکیورټۍ باندې خبرې اترې شوې دي. په دې موقع سلامتیا مشیر ناصر جنجوا واضحه کړې ده چې پاکستان د افغان قیادت لاندې دغه هیواد مفاهمتي عمل لپاره کوششونه کړي دي. هغه په نړیوال طاقتونو زور راوړی دی چې افغان مفاهمتي عمل بیا شروع کولو لپاره دی کابل انتظامیه د افغان طالبانو سره مذاکراتو لپاره مجبور کړی شي. ناصر جنجوا د برطانیې په حکومت زور راوړی دی چې د کشمیر مسله هواري لپاره دی خپله برخه کردار ادا کړي. افغانستان لپاره د پاکستان سفیر ابرار حسین د خزانه وفاقي وزیر اساکډار سره لیده کاته کړي، چې پکې د اسلام آباد او کابل په تعلقاتو او دواړو ملکونو ترمنځ تجارتي اړیکې لا سیوا کولو باندې د خبرو اترو بدلون شوی دی. افغانستان لپاره د پاکستان سفیر سید ابرار حسین اسلام آباد کې وفاقي وزیر خزانه اساکډار سره ملاقات کړی دی. د ملاقات دوران اساکډار افغانستان سره تجارت ته وده ورکولو په ضرورت زور راوړی دی. په دې موقع ابرار حسین پاکستان کې افغان سرمایه کاری او دوه اړخیزه تجارت امکاناتونه وفاقي وزیر خبر کړی دی. وفاقي وزیر اساکډار تمه څرګنده کړې ده چې راتلونکو وختونو کې به د دواړو ګاونډي هیوادونو ترمنځ اقتصادي او تجارتي تعلقات نور هم غوره شي.
کراچی کې افغان کونسل ګری کې د افغان دولت د خپلواکۍ ورځ مانځل شوی چې پکې بهر ملکی سفیرانو هم ګډون کړی دی. د دې دستوري تفصیل به ګورو د کراچۍ نه د عرفان خټک په رپورټ کې. د کراچۍ په یو شخصي هوټل کې افغان کونسلګری د سوري لاندې د افغانستان د خپلواکۍ ورځې په مناسبت یوې خوندورې دستورې تابعیا شوې. په یاد دستوره کې افغان کونسلګری مشر رحمت شاه تر څنګ افغانستان کونسلګری نورو کارمندانو، بهر ملکي سفارتکارو او په تیره تیره پاکستان هیواد سیاستوالو هم ګډون کړی. جوړې شوې دستورې په وخت مشرانو د افغانستان د خپلواکۍ 90مې کلیزې په خوشحالۍ کې کیک پرې کړی. په یاد دستوره کې د مشرانو په ګډون کولو افغانستان کونسلګری مشر رحمت شاه مننه کړې ده. ډېر زیات خوشحاله یم او زه تاسو ټولو ته د ورځې مبارکي وایم. بس خدای دې وکړي چې تاسو هم دغه وخت موږ سره ډېر ښه تېر شوی. زمونږ چې په دغه کراچۍ کې څومره هغه افغانان، مشران، دوستان، حکومتي خلک څومره چې موږ ټول دعوت کړي څنګه چې تاسو ولیدل په محفل کې، نو موږ ډېر زیات خوشحاله یو. ټولو ډېر ښه د خپل قیمتي وخت نه وخت ایستلی او موږ ته راورسېدل. موږ ډېر زیات په دې افتخار کوو. موږ ډېر تاسو ټول نه خوشحاله یو. دستوره کې ګډون کوونکي پاکستان پیپلس پارټۍ غړي آغا سراج دورانی او د عوامي نېشنل ګوند غړي شاهي سید هم افغان ملت ته د خپلواکۍ ورځې مبارکي ورکړې او د دواړو هیوادونو ملګرتیا یې کلکه ساتو عزم کړی دی. نیشنل لیب تو افغانستان کو میں مبارکباد پیش کروں گا، ہز ایکسلنسی کونسل جنرل صاحب کو، پریزیڈنٹ آف افغانستان کو، ساری ان کی قوم کو. دیکھیں ایشوز ہوتے ہیں، کبھی حالات صحیح ہو جاتے ہیں، کبھی گڑبڑ ہو جاتی ہے، کبھی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. یہ تب ریزالو ہوں گے جب ایک ساتھ بیٹھیں گے اور جو حقیقتیں سامنے آئیں گی، کیونکہ اگر آپ کوئی چیز بھی چھپی رہے گی تو پرابلمز اور بڑھیں گے. ہمیشہ زموں مشرانوں دلاور او بار یو افغان خبره کړی ده او دا زموږ هغه وروڼه دي چې په کوم باندې ډېر څلوېښت کاله ظلم او تکلیف تېر شوی دی. نن د هغوی د ازادۍ 97 کاله پوره کېږي. هغې موږ خوشحالي کوو، فخر کوو او دعا کوو چې الله تعالی د افغانستان له بری ورکړي او د ظالمانو نه دې خلاص کړي. د افغانستان د خپلواکۍ ورځې په مناسبت جوړې شوې دغه دستورې کې د ټنګ ټکور بندوبست هم شوی و، چرته چې ځوانانو او مشرانو په ګډګانو او وطن د زړه بړاس ویستلی دی. سره شوی دستوري کې په کراچۍ کې مشت افغان کډوالو او هغوی مشرانو هم ګډون کړي. عرفان خټک، خیبر نیوز، کراچۍ. کراچۍ کې افغان کونسلګری کې د افغانستان د خپلواکۍ په ترڅ کې چې کوم دستور شوی و افغان کونسلګری کې، د هغې په اړه باندې تاسو خوندور رپورټ وکړ. عرفان خټک اوس به مخه کوو د خیبر ایجنسۍ د افغان کډوالو د احوال په لور. د خیبر ایجنسۍ د کډوالو د واپسۍ یو بل پړاو به سبانه شروع کیږي. په دې وخت کې موږ سره زموږ همکار واجد هوتی په دې لړکې په رابطه کې دی. هغه به را سره نور تفصیلات شریک کړي. واجد، خبر مو کړې خیبر ایجنسۍ د کډوالو سبانه چې کوم بل پړاو شروع کیږي د واپسۍ په دې اړه؟ بالکل، ما د خیبر ایجنسۍ چې کوم کډوال دي د هغوی واپسۍ تک چې دین سبا، یعنی د 8 ستمبر نه شروع کیږي. دا به هغه کسان وي، کم کسان چې تصدیق شوي دي او هغه متاثرین جنگ چې د هغوی تصدیق باقاعده وي، هغوی سره ویعرف په خپل فام هم وي. دوی په دې به 10 زره کرایه هم ورکولی شي، موبایل سیمز هم دوی سره دي، ای ټي ایم کارډ به ورته هم ورکولی شي. خو د دې د واپسۍ چې کوم عمل دی، په هغې کې چې کوم قبایل شامل دي، هغه د اپر باډی نه د زخهخېلو دپاره 8 ستمبر ورځ مقرر کړې شوې ده، د ستوري خېلو دپاره 16 ستمبر او د کاخېلو دپاره 20. دغهرنګه د تیرا ادم خېل چې کوم قبایل دي، هغوی به چې کوم دی نو د اکتوبر د 8 نېټې نه، او کمرخېل چې دي دا به د 8 نېټې نه د اکتوبر شروع کېږي. او د دوی دپاره لیوي سنټر شاکس چې دی نو د هغې نه به د دوی روانګي وي. تر کومې چې د اپر باډی چې کوم کسان دي چې هغه زخهخېل او ستوري خېل او کاخېل دي، هغوی به د میاګانو خوړ نه چې دي نو د هغوی به روانګي شروع کېږي. دغهرنګه د جلوزو کیمپ چې دی، د هغې نه چې کوم کډوال به د خیبر ایجنسۍ ځي، نو هغه به صرف د اک قضې نه دي، د هغې دپاره هم اک قضې مقرر کړی شوی دی. بل دا هم ده چې د دې د واپسۍ عمل چې ده سبا نه شروع کېږي. خو دا یو ځل بیا زه تاسو ووایم چې د دې ترتیب څه دارنګه دی، چې دا د په دې کې چې کوم قبیلې شاملې دي، هغه څه دارنګه دي چې د اپر باړې نه به زخهخېل د 8 ستمبر نه شروع کېږي. دغهرنګه ستوري خېل به په 16 ستمبر،
او کا خیل با په 27 ستمبر د دې ځنه د روانګي شروع کیږي د سراج کم ادم خیل یغي په اکتوبر یو بیا نه نه او کمر خیل به د 8 منیټې نه چې دینو د غیر روانګي د لیوی سنټر شاکف نه شروع کیږي بل دې لپاره ایماد د 25000 روپے فی خاندان چې دینو هغه رقم هم مختص کړی شوی دی او 10000 به دې ته کرے ورکول کیږي خدا باغه متاثرین دي جنگ کم چې تصدیق شوی دی او دا غوښته تصدیق بالکل شوی دی او دوی طرف یعرف چې کم خپل فارمونه دی او سره هم شان موجود وي داغه نه پس به د دې روانګي شروع کیږي جی ایماد ډېر ډېر مننه واجد هوتی خبر کړو خیبر ایجنسی د کډوالو د واپسه د پړاو پاړه باندې بلټن کې اخلو وړه شان دما د هغه نه پس په نور خبرونه تاسو سره شریکوم